په لکه مروت کې د نامعلومه وسلافالو په برید کې یو پولیس اهلکار او د هغه ورور وژل سوي. د پولیسو په وینا پیښه د شپې پر مهال په اباخیل سیمه کې رامنځته شوې ده. په لکه مروت سیمه کې دا په تیرو څلورو ورځو کې په پولیسو دریم هدف برید دی چې پکې درې پولیس اهلکار او یو د پولیس اهلکار ورور وژل سوي. په دې تازه برید کې د پولیس هډ کانسټیبل حافظ صفی الله او د هغه کشر ورور او د پښتنو د ځوانانو پاسون پی ټی ایم د اباخیل سیمې رابطه کار نوید الله وژل سوي. په عین حال کې د وزیرستان په واڼه سیمه کې د ځایي مشر ملک جمیل په ګاډي چاودنه شوي چې پکښې د هغه زوی شمس الدین وژل سوی او څلور نور کسان ژوبل سوي دي. پښتون ژغورنې غورځنګ دا پېښې غندلې دي او دای ته پښتنو پر وړاندې د ظلمونو د یوې اوږدې سلسلې برخه بللې ده. د شپشکوله پی ټی ایم مبارزه د یوه شي د پیره وکړه چې په پښتونخوا وطن کښې امن قایم شي، امن روشي، د میږ ولس په امن شي. خو بیا هم دلته تاسې وینئ چې د روزنا په بنیاد باندې په پښتونخوا وطن کښې د یوه ځوون د یوه مشر میږ ته لاش ملاویږي. روزنا په بنیاد حالات نور هم خرابیږي. نو انشاءالله میږو هغه خپل کوشش، خپل سټرګل، هغه خپل جدوجهد مو تر هغه وخته پورې شیری وي چې تر څو پورې په پښتونخوا وطن کښې امن نه وي قایم شوی. په تېره یوه میاشت کې دا په کامي او مدني فعالانو پنځم برید دی. دې نه وړاندې د بنو جاني خیل کام مشر ډاکټر نور محمد، د ملي جمهوري ګوند غړی عمر شیرانی او د بیټنی کام مخور مشر صابر بیټنی وژل سوي دي. ملک جمیل د جنوبي وزیرستان د احمدزی وزیرو کامی مشر دی او زیاتره وخت په جرګو او کامی پریکړو کې د ریاست په امنیتي تګلارو نیوکې کوي. ځینې سرچینې وایي چې هغه له ځایي امنیتي او انتظامي چارواکو سره په ټکر کې وو. د هغه وژل سوي زوی شمس الدین په اړه ویل کېږي چې هغه د پنجاب پوهنتون زده کوونکی وو او د پښتون ایجوکیشنل ډیولپمنټ موومنټ غړی وو. د هغه وژنه په سیمه کې د یوه لویه ځایه په توګه لیدل کېږي. د پښتون ایجوکیشنل ډیولپمنټ موومنټ یا د پښتنو تعلیمي ترقۍ د تحریک پی ای ډی ایم پخوانی مشر عالمگیر وزیر وای همیشه د علاقې د امن د جنکو او د لکانو د تعلیم او د نورو حقوقو په حواله دلته وخت نه وخت هلې ځلې کولې. نو د داسې پیښې لاندې دوی په شهادت رسول شوي دي. پولیسو د دواړو پیښو پلټنې پیل کړې دي خو تر اوسه کومې وسله والې ډلې د دې بریدونو ذمواري په غاړه نه ده اخیستې. په وزیرستان او د پښتونخوا په نورو پرتو سیمو کې وروستۍ ناامنۍ خلک اندېښمن کړي. حکومت د وسلوالو ختمولو لپاره پوځ ته د نوي عملیاتو منظوري ورکړې ده خو د سیمې خلک د دې عملیاتو مخالفت کوي. عدنان بیټنۍ، ډیوه، لکی مروت.